الله جل جلاله وای چې الصوم لی روزه ما لره ده. الصوم لی روزه زما ده. الصوم لی روزه زما ده پاره ده. دا یې معناوي دي. د دې مقصد دا ده چې هر عبادت عبادتونه خو ټول الله لره دي. څه عبادتونه چې موږ کوو هغه د الله د رضا دپاره کوو، د الله د خوشحالۍ دپاره یې کوو. نو دا چې په دې حدیث قدسي کې تخصیص د روزې سوی ده چې الله وایي الصوم لی روزه ما لره ده، یا روزه زما ده، یا روزه زما دپاره ده. او حال دا د عبادتونه ټول د الله دپاره دي. نو دې کې شارحین د حدیث دا وایي چې کوم عبادتونه دي، هر عبادت چې وي هغه کې که څه هم د الله د رضا دپاره کېږي، د نفس یو څه برخه پکښې وي. څه نا څه نفس په یو عبادت باندې څه نا څه خوشحاله کېږي، ځکه د ده برخه پکښې وي. یو سړی حج ته ولاړ شي، ډېر تکلیف وکړي، درې څلور لکه روپۍ مصرف کړي، یوه نیمه میاشت له کوره مسافر سي، لرې داسې ملک ته ولاړ سي چې هلته دی د چا په ژبه هم نه پوهېږي، نه له دوکاندار سره پوهېږي، نه له هوټل والا سره پوهېږي، نه له عسکر سره پوهېږي. دا مشکلات هم بار کړي، او بیا هلته د حج په موسم کې ډېر سخت ازدحام و تنګي هم وي. ا د تنګۍ مشکل هم بار کړي چې خلک بیخي ډېر وي، لار په ډېر تکلیف پیدا کېږي، او حتی بعضې موسمونه داسې هم وي چې ګرمۍ وي، لکه دا اوس موسم خو ګرمي ده ډېره، په داسې موسم کې وي یا تر دم چې د دوبي خواته وي د ګرمۍ مشکل هم بار کړي، او یا اوس خو څه نا څه وسایل د راحت شته. داسې وختونه وو چې د دریاب په کښتیو کې به حج کېدی، د اوښانو پر شا به له لرې لرې ځایو راتلو خلک حج به کېدی، نو هکې خو بیا ډېر مشکلات وو. دا ټول مشکلات د الله جل جلاله د رضا دپاره بار کړي، خو لیکن د نفس حساب پکښې ده. له هغې خوا چې دی راځي قریبان یې کندار ته ورشي مخې ته، دا هغه بابا ده چې زامنو به له مېلمنو پټاوو په شرمېدو، غریب سړی و په کلي کې، زامنو چې به مېلمه راوستئ بابا ته به ولاړ شي کور ته. اوس دغه بابا ته دی کندار ته ورغلی، د دلی یې هم پرده جوړه کړې د حج مبارک، هارونه یې هم اخیستي دي. بابا ته هلته په میدان هوایي کې لا ور په غاړه کړو، پر موټر یې ګلان تاو کړي دي، بابا له حجه راځي. ګوره څونه حیثیت دي بابا پیدا کوي په دې حج. اوس نو بابا په دې نفس یو څه چاغېږي چې زه حاجي صاحب یم. بیا چې دلې راشي کور پره معتبر ځای ناست یي، له مخه چې بېسار بیلچه واخېسته ماښام بېجګوله، اوس پر معتبر ځای باندې ناست یي، نوي کالي اغوستي، نوی څادر یي، نوې خولۍ یي، نوې لنګوټه یي، د کلي ټول خلک راځي د ده مبارکۍ ته، او بیا چې هر څوک مبارکي له ده سره کوي، پر تندي یې مچوي، پر لاسو یې مچوي. دا هغه بابا ده چې ټول وخت خپل زوی خپلې ښځې پر لاس نه ده مچ کړی، اوس یې د کلي سپین ږیرې معتبر خلک سرمایه دار خلک
عزتمن خلق دای ټول پر لاسوم چې بابا دونه ترقی وکړه. نو بابا ته خوم ځان یو رقم ښکاریږي چې دا زه هغه پرون غریب سړی دا نن اکرام دا نن عزت دا نن خلق ما ته لاس پر نامه ولاړ دا ټول خلق په مجلس کې خاموش یې بابا ته غوږ نیولی یې بس بابا نو کیسې کوي چې داسې ورلو داسې م تواب وکړي داسې جنت البقیع ته ولاړو جنت معلا ته ولاړو غاری سور ته ولاړو پلانې ته ولاړو ها د ټول خلق خاموش صاحب مبارک دې ساغه و ستا دې ملا نصیب ورسره وکړي زه خو نیکبخته سوم تا دې ملا نیکبخته کې نو دا د نفس یوه غټه برخه کې پیدا سوه که څه هم حج ډېر عظیم عبادت ده نبی علیه صلات و سلام یو حدیث کې وایي چې په خپلو شرایطو کې دننه وسي حج وایي سړی داسې له ګناه پاکیږي پکه انما ولد من امه الیوم لکه نن چې له موره پیدا سوی ده انو له مورې سړی پیدا سي دا خو هیڅ جرم نه لري داسې څه پاکیږي له ګناه څخه ځکه ثقیل عبادت ته مالی قربانی هم پکښې ده بدنی هم پکښې ده کارم ماتل ده دکان هم بند ده ټوله زندګي کریابه ده نو د نفس برخه کې پیدا سوه بیا نو یې خلک په نامه نه بولي چې ورته ووایه چې پلانی کاکا خوا به دی حاجي صاحب به بولي هغه سړي خو لا دا م ویلي وو چې حج یې کړی و له هغې خوا چې راغلی و پخوا چې موږ رمیان وو او پخوا ځان امی ورته ښکارېږي اوس بیخي له ملایانو سره چنی وي دونه مخته ولاړی سړی نو دا د نفس برخه ده کې راله علی هذا القیاس یو سړی زکات ورکوي زکات خو م فریضه ده د الله لکه روزه و لکه لمونځ لکه حج داسې فرض زکات ورکوي دې کې هم د نفس حصه شته ماښام لا په مسجد کې اعلان وکړي چې ملا صاحب ته به هم سړی راولېږي ستا دپاره مې هم کالي برابر کړي دي طالبان به هم راولېږي کلي کې چې څوک مسکینان یې هغه دې هم راشي سار زکات ورکوم ډېر په ابتخار اعلان وکړي ځان غټ ورته ښکاره شي سار نو بیا دکان ته کتار خلق ولاړي ټیلی و ټمبی یو وای ماتې زر راکه بل وای ماتې راکه بل وای ها د بل وای دا د ده نو درې نیم ګزه دوه نیم ګزه ټوټې د دکان شاته غورځولي چې ا نه خرڅېږي هیڅوک یې نه اخلي هغه سره رامخته کي دې تا ور وپېچه دې تا ور وپېچه هغه څه یې خیات ته راوړي له سر یې قابل د جوړېدو نه خو بیا هم نن څه راشوو په بازار کې هغه وایي پلاني زکات ورکاوه ښځې هم راغلي دا پر دغو باندې پر جمپو باندې چې ناستې دا خیرنې خیرنې چادرۍ دا هم راغلي د کلي مسکینان هم راغلي پلاني صاحب نن زکات ورکاوه پلاني صاحب نو غټ شي چې یاره نن خو مې د ډېرو خلکو احتیاجات دفع کړو ځان بېخي ربعلا ورته ښکاره شي چې د خلکو احتیاجات ما دا پکړو لکه چې زه ډېر لوړ یم د نفس حصه پکښې ده کنې زکات بهترین عبادت نبی علیه صلات وسلام وایي قنطرة الاسلام زکات د اسلام پل ده خواته اسلام ده دې خواته نورې بلاوې دي ما بین کې پول ده که د زکات ورکوي تر پله ور واوښتي په اسلام کې داخل شوي که دې نه کوي ور نو الله دې خیر پېښوي بیا دې خوا ته یې نو دې کې هم د نفس برخه شته داسې لمونځ یو عظیم غوندې عبادت ته عظیم نبی علیه صلات وسلام وایي الصلات عماد الدین من اقامها فقد اقام الدين ومن هدمها فقد هدم الدين کچال منز برابر وکي نو دي سړي دين پر پښو ودري دي عماد دغه تنبيه دي چې دا چته ولاړي دي دا وعده چې دا تنبيه ولاړي دا چت به پروي کدا تنبيه له مابين ولاړي چت لاندې پر دي فرش رالويږي
لمنز داسی دا دین تا تنبا دا دین یا تکیه کرده دا پر خپل انداز که لمنز برابر و دین با تکیهی که لمنز لما بین اولاره دین با درب براول ویجی پرمزک که بغزارش یعنی لبین با اولارش لمنز داسی بهترین عبادت او لمنز گوره چون مشکلات لری پا شواروز که پینزه واره تا مقیدیه پا دیسره چی تا با دلمانزه مراسم او دست بکیه خپل کار با پریجده دوکان با بندهیه یو بل شغل که واغا با پریجده که یو مجلس که ناست واغا با پریجده که یو مریض تا ناست واغا با پریجده راضیه با یاری با داو داسه بندو بس که بیا با پر بدن گرزی سی یو زای دی خراب نی بیا با پر جامع گرزی سی یو زای دی خراب نی بیا با مسجد تا راضیه که کامل منزو خوبیخی مسجد تا براضیه او بیا با دا امام دراتلو یا دا جمع دردو انتظار که پا انتظار بناستی او بیا با دا المنز که بیا با زی لحق ورسته او دا پشواروز که یواریم نده بیا ده بیا ده بیا مخستان چرچو خوب درزی دا کار بکه سر چرچو خوب درزی لخوب با که پخپل نویشه دی بلتا وایی چی پر ما رغو که اغاوی خونه ویشه دی وایی تک رس که کشک کدام نکی دو با پر ما خورتوک اپا دا غسی حالاتو که را پورته کی المنز پا وکی نده چون زامت لیکن دا نفس برخه پکشید تسیل دی خواهر ووزی دالتا یو سترگی موشی لکور راوتلی دالتا تازه زیادی نوبالا المرم راخیزی سری تا دیر خراب شکاره سیده سیده زوی مرای بیا گوره مردار مخ راووتی زان علال مخ ورتشکاریجی او علال مخم بل مردار مخ ورتشکاریجی نو دا خوم یو قسم دا نفس برخه کرال زانی تر بل لول که او لول هم دا پا حقیقت که خو نفس استال ولوال استا مختر اولی چی گورا تا پا دی آینه که و گورا تر دا بل استا چرا دیر سپاد تا برابری دا نفس برخه پکشید دا سی نور نپلی عبادات را واخه طولو که ده نفس برخسته یوازی روزه داسی عبادت ده نفس تی هیت سم ندیور کلی ده روزه والاو ده ده بل سریس پرکنست آقا موزی ننوزی پدوکان که شیان ابل تور تلی ابل موزی ننوزی شیان تلی که ده یو سیگریت پخلکی و ده ده بل نو نمروی ده بده سیگریت عملی نگی داسی سری تو پخیال که نرازی سی ده سیگریت نده پلاس کنو که دلائی سای روزایی ات سرای نپیش ستاو دا اله جل جلالهو تر ما بین یو سیر دا روزا اله در خبر دا سیزما دا پار دی روزا نیولی دا نور هیچ وک ندی در خبر نفس پا دی باندی دیر دنگریش دا نفس یو برخ نست بود نورو طولو تاعتو که مزغنی مزغنی برخی پیدا کلی دل تیو برخ نست بس خاموش پت خله علا در خبر ده سیزما ده پاره دی خپل علال روری پرزان حرام کلی ده حلال پاکی او بدی پرزان حرامی کلی دی او خپل حلال من کوها چی ده لاغی سر تعلقات دی پرزان حرام کلی دی نو دا کار دی زما ده پاره کلی ده نو زکا علاه جل جلال هوای اصو مولی روزه خاص ما لرده بل هیچ شایم نسته بکنی یا اصاو مولی روزه زما ده لکه دا سلیسی ده طول ده نپست قضاوی پریشوی ما تی تسلیم کنی